السلام عليكم ورحمة الله. زه شبیر احمد امین ام تاسو زده کوي امازون. دوستانو دی یو ای مارکیټ د پاره چې کوم پروډکټ هانټینګ کریټیریا د پاغه باندې موږ پاس کړو په نننی ویډیو کې چې کوم نور کنسپټ دی هغه باندې به بحث کوو خبرې به کوو. د پروډکټ هانټینګ UAE market the parachikum criteria the paraki watasu the price some khyal satay araki price tam tasu motawajiki. Samat love them. Matlab the khabrida gora de chikum price the da. Da batasu the dirshuna kumni of the soluna badirni. Dirshuna bakam zekani which betasu la gata nakai. Betasu la wara nakai. Chikala datasu source kawai yo chane akhli. نو دی باندې د امازون یو بل خرچې راځي چې تاسو سره به زه ان شاء الله د امازون اف بی چې کوم کالکولیټر دی هغه کې به تاسو ته شو کوم. نو بیا موږ لواره نه کوي او د سلو نه چې ډیر شي نو بیا تاسو سره انویسټمنټ ډیر لګیږي او از ا نیو سلر نو تاسو سره خو بیا انویسټمنټ کمی ایکسپیرینس به هم ستاسو کمی. نو زما مشوره دا ده چې کله سړی د کې ایکسپیرینس پیدا کی نو بیا خیر ده کده ده پرایس لگ دیری خو انوینٹری با کم راو غاری خو شرط داده چه نور کریٹیریا برابری و نور کریٹیریا فیتی. بلا خبر داده چه دیکی با میمون گورو چه کلا من اف بی ای کول غارو نو نمبر اف اف بی ای با ده درون دل تا کم نوی او ده شلو نبا دیر نوی ولی چه کلا ده شلو ندی نو بیا ال تا کم گتا نپاتی کی زکا سلین خو تقسیمی گی کنه چه کلا تقسیم شنو وس لس که پا دره تقسیم شی دیر رازی که پا شلو تقسیم شی دیر رازی که پا دیر شو تقسیم شی دیر رازی نو چه شلو نا دیر شنو بیا من لگتا نکی او هر کار چه من کهو پا امازون که دا خود گت دا پارا کهو. خو یوی خبری تا و تاسو بلا متوجه که گئی چه کلا تاسو اف بی ای که ول غوالن تاسو با اف بی ای سلر کنسیدر که وی چه اف بی ای پا که دا دریون کم نوی او دا شلون دیر نوی که اف بی ایم که ول غوالی بیا با تاسو پا که اف بی ایم شماره گورا دلتا وست منگ سره مکس تی دا منگ سره مطلب ده که اف بی ای او اف بی ایم دیر دوار دی پا که خو چه کلا دیزی که منگ مطلب دیزی که پریم مانده چک اولا گوما نو دیزی که بیا مانا چه کم ما سر با طول اف بی ای پاتی شی او اف بی ایم باتی ختم شی. نو مطلب ده خبری داده چه گورا دا وز دا ده اف بی ایم ده پارا ده سی ده اف بی ای ده پارا نده سی. بلا خبر داده چه تاسو بدل تا گوری چه کم که دیر خلق دیر سرر پا که اف بی ای که نو بیا دا ده اف بی ای ده پارا سی او چې کله ډیر سلر پکې اف بی ایم کوي نو دا بیا د اف بی ایم لپاره سي. دې کې اوس ګوره اکثره ما سره اف بی ایم والا دي اکثره سلر دي کې اف بی ایم کوي نو دا د اف بی ایم لپاره نه دی سي ځکه که د اف بی ایم لپاره سي وي بیا خو پکې خلکو اف بی ای کولی. نو چې مطلب اف بی نمبر اف اف بی ایم پکې ډیر نو دا به اف بی ایم لپاره سي او نمبر اف اف بی ای چې پکې ډیر دا به د اف بی ای لپاره سي. اف بی ایم سے شیئر ہے اف بی اے سے شیئر دے بارہ کہ ماں زما چې کوم یوټیوب چینل لگا کہ ماں ویڈیوز اپلوڈ کری دی اچھا نہیں کتل ہے وہ بورے خو زی تاسو سرا لن بیا تشریح کوم. اف بی اے دے دا وی فل فل من بی امازون چې کله موږ یو پروډکټ سورس پورا پیدا کو او هغه د امازون ویر هاوس ته ورسو هغه د ویر هاوس د امازون ګودام ته ورسو نو امازون به دا پروډکټ ځان سره ساتي او چې کله اډر راتله امازون به پیکي او کسټمر ته به شپ کوي رسوي امازون پوهشه او کار یې پوهشه. خو یاد ساتئ چې دا هر څه امازون د خدای په نامه نه کوي تاسو نه به د فیس فیس چارج کوي. ښه دا به اوس څنګه پوهیږو چې موږ کوم موږ سره اف پی ای کوي نو دا ډېر ساده دی ګوره دا ډیلیور بای امازون او سولډ بای کې نوم بدل دی کله چې بره امازون راشي ډیلیورډ کې او سولډ کې بدل نوم راشي نو دا موږ دې ځینې پوهیږو چې دا موږ سره څه شی دی اف بی ای دی او اف بی ایم بیا پروډکټ به د سلر سره پروت وي که دا سلر یې ځان سره په کور کې ساتي په دوکان کې ساتي هر چېرته کې ساتي نو پروډکټ به د سلر سره پروت وي چې کله اډر راځي
نو سيلر به دغه پراډکټ کسٹمر پورې رسوي که په هره طریقه یې رسوي نو دا به د کسٹمر پورې رسوي اډر به خپله سیلر مینج کړي. ایف پی ایم کې بیا موږ سره دوه قسمه ده، یو پکې ایزي شپ دی یو پکې سیلف شپ دی. دلته په یو ای مارکیټ کې اکثره ایزي شپ ډېر کېږي. ایزي شپ دې ته وایي ښه ایف بی ایم به څنګه پېژنو؟ ایف بی ایم وګوره، دلته شپ فرام او سولډ بای دواړو کې یو نوم لیکل شوی دی. لاندې ګوره دې ځای کې هم شپ فرام او سولډ بای کې دواړه یو نوم لیکل شوی دی. نو ایف بی ایم کې ما دا خبره کړې وه چې موږ سره یو ایزي شپ دی او بل سیلف شپ دی. ایزی شپ دې ته وایي چې پراډکټ به د سیلر سره پروت وي، خو چې کله اډر راځي نو د امازون نه به موټر یا ګاډی راځي او د سیلر نه به پراډکټ راوچتوي، را اخلي به یو کسټمر ته به یې رسوي تر کوره پورې یا د کسټمر تر ادرسه پورې. خو سیلف شپ دې ته وایي چې کله اډر راشي نو هغه کې به بیا چې کوم سیلر دی هغه به خپله دا پراډکټ راخلي او کسټمر پورې به یې رسوي. سوال دا دی موږ به اوس څنګه پوهېږو دېزي کې چې په دې کې موږ سره څوک ایزي شپ کوي څوک موږ سره دې کې سیلف شپ کوي؟ پورې تاسو ته به زه دېزي کې شو کړم چې کله موږ سره دېزي کې اے ای ډی او پرایس راغلی بیا ډلیوري لیکلي نو دېزي کې به موږ پوهېږو چې دا موږ سره څه کوي، دا موږ سره ایزي شپ کوي. تاسو ته به اوس دېزي کې زه شو کړم ګوره اے ای ډی لس ډلیوري، نو معنا دا ده چې دا موږ سره ایزي شپ ویډیو مانا اوږدیږي. خدای دې وکړي چې تاسو پرې پوه شوي اوسئ. نیکسټ ویډیو به انشاءالله چې کوم پراډکټ هانټنګ کریټیریا دا به په نیکسټ ویډیو کې تاسو سره زه ایکسپلین کړم.